چې انسان وجني نو څنګه به انسان شي انسان هغه په انسان چې مهربان شي پښتانه خو لا د مرګ په خوب وده دي چې راویښ شي نو به پوه په سود زیان شي چې سوره ترېنه په خپلو لاسو بوځي چې سوره ترېنه په خپلو لاسو بوځي نو دا کور به وایه څرنګې ودان شي. نو کتونکو عظیم خان یم له وطن سره د کراچۍ په ښار لانډي کې موجود یم. ستاسو پیژندګلوي نن له یو داسې ځوان سره کوم چې دی په خپله د پښتو ژبې شاعر دی. تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې و دې ځوان ته ښه راغلاست وایم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره زیاته مننه عظیم خان وایي. تر ټولو له مخه خپل نوم ماته راوښیه. پیدایش ته چېرته سوی دی؟ د کومې سیمې یې؟ تعلیم د څومره دی؟ نوم مې محمد عارف دی. ادبي نوم مې عارف بنیری دی. په بنیر کې پیدا شوی یم. د سلارزود سیمې سره مې تعلق دی. کراچۍ کې ژوند تېروم او تعلیم مې 12م کړی دی. اوس مزید سټارټ دی. بیکام مې سټارټ دی او سیمین یم. عارف وروره دا ماته وایه چې شاعري خو ډېر ګران کار دی. دا شاعري خو د پاخه عمر د کست کار وي. ته خو بالکل ځوان یې، هلک یې. ته دا د شاعرۍ ډګر ته څنګه راغې؟ قام ته ګورو، خپل وطن ته ګورو، پښتون ولس ته ګورو، هغو دردېدلي دي او دغې قام شاعران کړو. شاعر خو ځان ته نشم ویلی، اوس لا شاګرد یم، مات ګوډ لیکمه، خو بیا هم خپل کوشش کوم چې د قام دپاره څه ولیکمه. داسې کتاب شته چې هغه چاپ شوی وي؟ نه جي نه، کتاب مې نه دی چاپ شوی. دا د شاعري فایل د له کومه وخته ذهن ته راغو؟ شاعري خو مې له ډېر وخت نه خوښوه. ماشوم وم چې غزلې به مې اورېدې، کرن خان به مې اورېدو، هارون باچا به مې اورېدو. د هغو به ډېر انتخاب غزلې وي، هغه به مې اورېدلې. بیا 2019 نه ما خپله شعر لیکل شروع کړل او اوسه پورې لګیا یم خپل کوشش. ستا په ټوله کورنۍ کې یا په کم ځای کې چې تا استوګه کوي، یاران د وي، دوستان د وي، په هغه ټولنه کې شاعران شته او که نه شته؟ نه جي، زمونږ کور کې خو داسې څوک نشته دی. ها، یاران دوستان مو شته دی چې د هغو سره ناستې کو. په کلي کې به مې د اعظم بنیري سره ناستې کو. هغه نه ډېر متاثره وم او شعر مې خو له ډېر عمر نه د بچپن نه. عارف دا ماته ووایه چې د پښتو شاعر سره د پښتو ژبې لیک څومره ضروري دی؟ د پښتو شاعر سره د پښتو ژبې لیک ډېر زیات ضروري دی. چې پښتو لیک نشي کولی، د پښتو لیک نشي لوستلی، نو بیا پښتون نشوي. ځکه چې هر پښتون له پکار ده چې خپل پښتو وپېژني، پښتو ولولي او پښتو خپلو بچو ته وښیي. موږ ټول له پکار ده چې په خپلو کورونو کې خپلو بچو ته، خپلو وروڼو خویندو ته د پښتو یو لفظ ښیو او هغوی زده کوي. پښتو موږ دپاره ډېره لازمي ده. پښتو زموږ مورنۍ ژبه ده، نو موږ له ډېر زیات لازمي دی چې موږ پښتو یې زده کړو، پښتو لولو. اچھا، اوس په آخر کې موږ ته غزل راته ډالۍ کوې، نظم، یو بل یو داسې شی چې ستا د خوښې وي؟ د غزل نه مخکې 2-3 شعرونه درته وایم چې انسان وجني نو څنګه به انسان شي، چې انسان وجني نو څنګه به انسان شي انسان هغه په انسان چې مهربان شي. پښتانه خو لا د مرګ په خوب وده دي چې راویښ شي نو به پوه په سود زیان شي. چې سوره ترېنه په خپلو لاسو بوځي، چې سوره ترېنه په خپلو لاسو بوځي نو دا کور به وایه څرنګې ودان شي. غزل درته ډالۍ دی اعظم خان صاحب چې مینه کې تلوار زمانه نه کېږي، مینه کې تلوار زمانه نه کېږي، دومره انتظار زمانه نه کېږي. او تا خو مینه وکړه له دوکو مینه، تا خو مینه وکړه له دوکو مینه، داسې مینه یار زمانه نه کېږي. او زه په خپله خاوره خپل اختیار لرم، زه په خپله خاوره خپل اختیار لرم، سر ټیټي سرکار زمانه نه کېږي. او تا ته ځان ته جان به حق، تا ته شهید لیکم. دا اخبار والا قصه د اخبار کې تاسو کتلی شئ چې ځان ته جان به حق، تا ته شهید لیکم. دا قصه اخبار زمانه نه کېږي. او نن یې مسافر ته په ژړا کې ویل،
نن یې مسافر ته په ژړا کې ویل ناسته په دې لار زمانه نه کیږي او غږ چې د پښتون پکې اوچت نه کړم غږ چې د پښتون پکې اوچت نه کړم داسې یک هزار زمانه نه کیږي. ډېره مننه. او ضارب مین یم په غلا مین خوله باندې اسخار زمانه نه کیږي. کتونکو ته ځوانانو ته څه پیغام ورکول غواړي؟ کتونکو د وطن ټي وي کتونکو ته دا پیغام ورکول غواړم چې پښتو وایي، پښتو لولئ، خپل سبقونه جاري وساتئ، خپلو بچو ته پښتو ښایئ او انشاءالله چې زموږ نه څه کیږي نو موږ په هر قسمه قربانۍ دپاره تیار یو. ډېره مننه ستاسو، ډېره مننه. خوشحاله آباد اوسئ. قدرمنو کتونکو دا و عارف شاعر چې موږ له تاسو سره د ده مرکه وکړه. تر بل خوندور پروګرام پورې له تاسو څخه رخصت اخلو. د خدای په امان.